بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځې درس د اکونومیک گروث نه شروع کوو. اکونومیک گروث به زموږ او ستاسو د کلي اقتصاد نسبتا تر نورو نه دلچسپه خو لږ سخته موضوع وي. اکونومیک گروث 1 ځکه ورته وایي چې موږ یو ستاسو په بل چپټر کې هم اکونومیک گروث لرو او د اکونومیک گروث ته لږ پرمختګ ورکوو. همدا دوه چپټره د اکونومیک گروث نه دي بلکې لا زیات نور بحثونه هم شته چې که ژوند ادامه ورپسې ورکړو. کیپیټل اکومولیشن ان پاپولیشن په اساس څنګه گروث رامنځته کیږي. موږ او تاسو په نننی درس گروث ډېر very long run کې به گروث وایو. په دې گروث کې به موږ او تاسو لومړی وپېژنو کلوز اکانومي سولو ماډل. گروث هغه په اصطلاح سټارټ اخیستل کېږي د سولو ماډل دی. موږ او تاسو به هم دلته د سولو ماډل وایو. سولو ماډل موږ او تاسو په کلوزډ اکانومي کې وایو، یعنې په داسې یو اکانومي کې چې نورو اکانومیانو سره رابطه تر اوسه نه لري. او په دې به وپوهېږو چې څنګه د یو هېواد سټنډرډ اف لیوینګ د سیوینګ او پاپولیشن سره رابطه لري، پاپولیشن گروث سره رابطه لري. او بیا به وروسته همدا ووایو چې څنګه د ګولډن رول په اساس باندې یو رول به موږ تاسو رول به ولرو، یو قاعده به ولرو چې په هغه په اساس باندې څنګه اپټیمل سیوینګ ریټ او کیپټل سټاک موږ پیدا کولی شو. یعنې څومره اندازه سیوینګ وشي، څومره کیپټل سټاک شي چې موږ تاسو د ګولډن رول ته ورسېږو چې په اساس باندې گروث رامنځته کېږي. نو international differences in standard of living. په دنیا کې ولې ځینې خلک غریب دي، ځینې ملکونه آباد دي، ځینې ډېر څه لري، ځینې لږ څه لري. یا په بل ډول موږ وایو چې د ځینو د ژوند سطحه لوړه ده، سټنډرډ اف لیوینګ یې لوړ دی، د ځینو ټیټ دی. سټنډرډ اف لیوینګ لپاره ډېر معیارونه شته، خو چون تر نورو یو اندازه ښه معیار چې موږ او تاسو فی الحال وایو هغه گروث دی په اصطلاح، یا موږ او تاسو جی ډي پي وایو. څومره پر پرسن انکم لري خلک. نو هغه که موږ او تاسو مقایسه وګورو دلته مخکې دې نه چې دې جدول ته لاړ شم، زه به په اصطلاح په اکسل کې یو شی درته وښیم چې ولې گروث دومره مهم دی، ولې دومره اهمیت ورکوي خلک، ملکونه دومره اهمیت ورکوي چې گروث وکړي. اځئ فرض کړو دوه داسې هیوادونه چې سټارټ اخلي د عیني حالت نه. فرض کړئ دواړه هیوادونه، دا هیواد هم $100 لري، دا هم $100 لري، خو کلنی گروث د دې هیواد فرض کړئ 2% ده او د دې هیواد 3% ده. لومړنی انکم یې دومره دی، دومره په اصطلاح جی ډي پي ده. که دغه 2% گروث کوي، د وخت په تېرېدو سره به دا هیواد څنګه تبدیلېږي، سټنډرډ اف لیوینګ به څنګه تغیرېږي او د هغه بل به څنګه کېږي. فرض کوو لومړنی ای هیواد او بي هیواد. ای هیواد 2% گروث کوي، ګورو چې د وخت په تېرېدو سره د دې گروث په اصطلاح د جي ډي پي څنګه لوړېږي، څنګه زیاتېږي او د 3% څنګه کېږي. نو که چېرته 2% وي موږ وایو چې په همدې شکل موږ مخکې ځو. یو کال وروسته به 102 وي، چون 2% گروث دی. یو کال وروسته به د دې جي ډي پي 102 وي. شل کاله وروسته به 145. اوس راځئ درې والا وګورو چې 3% گروث چې کوي هغه څنګه دی. په فارموله خو موږ تاسو ټول پوهېږو. یو کال وروسته به 103 وي. شل کاله وروسته به دغه هېواد 115 جي ډي پي او دی به 115 وي. یوازې 1% گروث په تفاوت سره. راځئ لږ ډېر وګورو. 50 کاله وګورو، 50 کاله وروسته به څنګه وي.
50 کاله وروسته. 50 کاله وروسته 263 او دا به 425 راځي لږې نور هم وګورو. اویا کاله وروسته 392 او 288 تقریبا دوچنده، یو څه اندازه کم دوچنده وي. نو که وګورو اویا کاله وروسته به دغه دوه هیوادونه چې د یو قسم سټارټ اخیستی او نور شیان یې په همغه شکل ثابت پاتې، یوازې 1% ګروت دغه زیات ورباندې کوي، یوازې 1%. اویا کاله وروسته به یې جي ډي پي د دې دوچنده وي، د ژوند سطحه به یې دوه چنده د دې خلکو د بي خلکو د عین لوړه وي. اویا کاله وروسته همدغه 1% ګروت باندې که همداسې لاړ شو ویې ګورو 100 کاله وروسته، یو پیړۍ وروسته به څه واقع شي. وسولس او دا به 1815 څه کم 3 چنده، څه کم 3 چنده به وي. نو د 1% تفاوت په اساس به 100 کاله وروسته دغه هیواد د دې نه دومره پرمختللی وي. نو ځکه موږ وایو چې ګروت میټرز، ګروت مهم دی. که لږه اندازه هم وي نو دغه لږه اندازه د وخت په تېرېدو سره دومره زیات تفاوتونه رامنځته کوي. نو ځکه یو موږ وایو چې ګروت د ډېر اوږد مهال مسله ده. نو ګروت لپاره باید ډېر اوږد فکر ولرل شي، ډېر اوږد فکر ولرل شي چې په دومره آینده کې موږ څه غواړو چې څومره شو. نو ځکه ګروت مهم دی، باید فکر ورته وشي او د اوږد مهال مسله ده. نو که چېرته موږ دې جدول کې وګورو یونایټډ سټیټس یو 50,949 ډالر پر پرسن دی، انکم پر پرسن کلنی دی د 212 کال په اساس. او دلته کې وګورو ایتوپیا 1240 یو 50,000 او 1240 تقریبا 50 چنده، 50 چنده د ژوند سطحه تفاوت دی یو ایتوپیایي او یو امریکایي ترمنځ شته. 50 چنده، 50 ځلې ښه ژوند ورباندې لري د دې جي ډي پي په اساس کې. نو ځکه موږ وایو چې ګروت میټرز. نو که چېرته ګروت کوو جي ډي پي به مو زر زیاتېږي، چې زر زیاتېږي انکم پر پرسن به مو سره زیاتېږي، که نفوس ډېر زیات نه شي. نو ځکه موږ وایو چې ګروت مهم دی. ګروت مهم دی ولې؟ که موږ له یو بل اړخ نه وګورو د ټاین انفانټ مورټالیټي ریټس، د ماشومانو د مړینې کچه که وګورو، د 1/5 غریبو ملکونو 0% ده د ماشومانو مړینه. د 1/5 غریبو ملکونو 0% ماشومان مړي، خو د 1/5 سرمایه‌دار ملکونو 0.4% ماشومانو مړینه کچه ده. ولې؟ سټینډرډ اف لیوینګ کې توپیر دی. سټینډرډ اف لیوینګ ډېر جي ډي پي لري، ډېر پر پرسن انکم لري، د دې وړتیا لري چې هغوی مصارفو په اساس باندې دغه څه راکم کړي، صحي خدمات آماده کړي. 1/4 of the poorest countries have had famines during the past 3 decades. په وروستنیو 3 لسیزو کې 1/4 غریبو هیوادونو کې لوږه رامنځته شوې ده. نو ځکه موږ او تاسو وایو چې ګروت مهم دی. ولې مهم دی؟ ځکه چې economic growth raises living standards، د ژوند سطحه لوړوي، and reduce poverty او فقر راکموي. تر یو اندازې پورې صحیح دی، خو داسې دقیقا نشو ویلی. کیدای شي economic growth د ځینې خاص مشخصو اشخاصو له وجې په یو ملک کې رامنځته شوی او د ټولو خلکو فقر یې له منځه نه وي وړی، خو تر ډېره بریده موږ ویلی شو چې فقر له منځه وړي. نو ځکه موږ وایو چې economic growth مهم دی یو ملک لپاره او باید ورباندې اوږدمهاله مسله ده او اوږدمهاله فکر وشي. نو کوم درس موږ د تیوریو نه اخیستلی شو؟ growth چې کولی شي can make a positive difference in the lives of hundreds of millions of people، د میلیونو خلکو
ژوند کې مثبت تغیر راولي. نو موږ د دې نه څه درس اخیستلی شو؟ ګروث تیوریانو نه په دې پوهېدلی شو چې why poor countries are poor، ولې غریب ملکونه همداسې غریب پاتې دي. design policies that can help them grow، څنګه پالیسیانې دي د ګروث تیوریانو په اساس باندې موږ ډیزاینولی شو، ترتیبولی شو چې د خلک ورباندې چې غریب پاتې دي ګرو وکړي، رشد وکړي، وده وکړي. learn how our own growth rate is affected by shocks and our government policies. دې په هکله هم پوهېدلی شو چې ګروث ریټ چې موږ فی الحال لرو څنګه شاکس بیروني شاک په اساس څنګه متاثره کیږي، نه تنها بیروني شاک په اساس بلکې د دولت پالیسیانو په اساس څنګه متاثره کیږي. نو دا موږ هغه وخت وپېژنو چې موږ ستاسو ګروث تیوریانې وپېژنو. نو شروع موږ ستاسو د سولو ګروث ماډل نه کوو. سولو ګروث ماډل په اصطلاح د ګروث تیوریانو لپاره سټارټینګ پوینټ دی. سولو ګروث ماډل د رابرټ سولو په اساس په واسطه رامنځته شوی دی. رابرټ سولو په همدې اساس باندې نوبل پرایز هم اخیستی دی، اکنامیک ګروث ماډل چې رامنځته کړی دی. دغه ماډل ډېر زیات پالیسي میکینګ کې استفاده کیږي او د ګروث د وروستنیو تیوریانو لپاره په اصطلاح بنچ مارک اساس جوړوي. او دغه د ګروث ماډل looks at the determinants of growth, economic growth and standard of living in the long run. په ډېر اوږد مهال کې د ژوند سطحې او ودې لپاره په اصطلاح ګوري، په اصطلاح وده په اوږد مهال کې مطالعه کوي، څنګه په اوږد مهال کې وده رامنځته کیږي او څنګه ورسره د ژوند سطحه لوړیږي. او دغه ماډل کې موږ او تاسو چې مخکې ویلي دي په تېر سمسټر کې مو ویلي دي، په دریم چپټر کې مو ویلي دي، یو اندازه ځینې تفاوتونه شته. په هغوی کې موږ ویلي وو چې کې کیپیټل ثابت دی، خو سولو ګروث ماډل کې موږ ویل چې کیپیټل از نو لانګر فکسډ، کیپیټل نور ثابت نه دی. investment causes it to grow، د پانګه اچونې په اساس، سرمایه ګزارۍ په اساس باندې کیپیټل زیاتېږي. که چېرې پانګونه کوي نور کیپیټل رامنځته کېږي. depreciation causes it to shrink، او depreciation استهلاک فرسایش د دې باعث ګرځي چې دغه کیپیټل راکم شي. د وخت په تېرېدو سره که د پانګې نه بیا استفاده کېږي، پانګې خپل ارزښت له لاسه ورکوي، چې ارزښت له لاسه ورکوي پانګه کمیږي، نو انویسټمنټ یې زیاتوي، که نور انویسټمنټ کوي نوره پانګه رامنځته کېږي، او د وخت په تېرېدو سره ډیپریشیشن بېرته پانګه کموي، چې دا یو یې زیاتوي بل یې کموي، نو کیپیټل فکسډ نه دی. همدارنګه L is also no longer fixed، لیبر هم نور فکسډ نه دی. population growth causes it to grow، نفوس وده کوي، نو د نفوس د ودې په اساس باندې L لیبر هم ورسره وده کوي، زیاتېږي. او په همدې اساس موږ تاسو کنزمپشن فنکشن هم ووایو، نور سیمپلر کنزمپشن فنکشن به ووایو، خو د دې تر څنګ موږ تاسو دې هم وپوهېږو چې په دې ماډل کې ګورنمنټ تر اوسه شتون نه لري. زموږ ستاسو د انکم یا آوټپوټ فنکشن به ډېر ساده وي، y is equal to c plus i consumption plus investment، ځکه چې تر اوسه پورې ګورنمنټ شتون نه لري په دې ماډل کې. نو موږ او تاسو به سټارټ اخلو د پروډکشن فنکشن. د ماډل د جنریټ کولو او د پوهېدلو لپاره موږ او تاسو سټارټ د پروډکشن فنکشن نه اخلو، بیا به کنزمپشن فنکشن وایو، بیا به سیوینګ او انویسټمنټ فنکشن وایو، بیا به ورپسې بریک ایون انویسټمنټ وایو، او بیا ورسې موږ او تاسو ورو ورو لا موشن وایو، او بیا به ورته سټیډي سټیټ حالت ته راورسېږو. نو موږ به ستاسو د پروډکشن فنکشن نه سټارټ واخلو، او بیا به پسې کنزمپشن فنکشن او داسې مخکې ځو. نو پروډکشن فنکشن موږ ډېر سمپلر خو هم ویلی وو، بیا به هم زموږ او ستاسو د کارپ ډاګلس پروډکشن فنکشن استفاده کېږي په دې ماډل کې. y is equal to y is function of capital and labor، زموږ او ستاسو تولید بیا هم د کیپیټل او لیبر تابع وي. په دې ماډل کې دغه د کارپ ډاګلس فنکشن چې دی کانسټنټ ریټرن ټو سکیل دی. دا اسیوم کوو چې موږ او ستاسو کې تولید کوو کانسټنټ ریټرن ټو سکیل وي.
دې لپاره چې دغه فنکشن لږ نور هم ساده کو، زه به یې دلته لږ لیکنه نوره هم وکړم. خدای دې وکړي چې ښه ولیکل شي. موږ او تاسو به داسې یو فنکشن ولرو، لرو یې د اول نه is function of capital and labor. او دا constant return to scale وي. نو که چېرته زه به دا فنکشن لږ په بل شکل ولیکم. K او L. نو موږ او تاسو مخکې constant return to scale دی نه مخکې مو ویلي چې که چېرې د فنکشن دواړو خواو کې عیني شی اضافه کړو، فنکشن کې کوم تغیر راځي. که په دواړو خواو کې عیني تغیر راغی، یعنې څومره چې انپوټ زیات شوي او آوټپوټ په همغه اندازه زیات شو، بیا هغه constant return to scale دی. نو موږ او تاسو عیني شی یو چې اضافه کوو. مثلا په هغو مثالونو کې موږ او تاسو زی ښودی. دلته مثلا زه دواړه خواو په L باندې تقسیموم. یا په بل ډول دواړه خواو یو پر L باندې ضربوم، یو معنا لري. نو دا به زموږ او ستاسو اصلا مساوي له چی سره، له یو سره. له بلې خوا موږ ځینې نوي په اصطلاح ټرمونه، ځینې اصطلاحات رامنځته کېږي. مثلا y پر L موږ نو تعریفولی شو چې په وړ I به وښیي، کوچنی y سوري دا مساوي له y پر L سره دی. L زموږ لیبر دی، بله خواته به دا کوچنی k وښیو. زما لیکل نه رسمول، خدای دې وکړي چې صحیح راشي. غټه k ده پر L. نو موږ او تاسو دوه نوي دا شان لاسته راځي چې دې ته به آوټپوټ پر ورکر وایو، چون دغه آوټپوټ د ورکر په اساس لاسته راغلی دی، او دې ته به کاپیټل پر ورکر وایو. نو که چېرته زموږ او ستاسو هغه لږ لومړني درسونه لومړنی سلایډ ته راشو ویې ګورو، موږ او ستاسو دغه د کاپیټل اکیومولیشن په اساس سوله وایو چې ګروت رامنځته کېږي. کاپیټل اکیومولیشن. نو موږ هم ورو دې مسلې ته ورځو چې موږ او ستاسو کاپیټل په اساس باندې وپېژنو، ځکه یې د کاپیټل نه نظره پیدا کوو. او لیبر پکې داسې له منځه نه وړو، بلکې د لیبر له وجې، د کاپیټل له وجې د لیبر په اساس باندې رامنځته کوو. نو ځکه همدا کار ورباندې کوو. نو موږ ته به بالاخره همداسې یو شی لاسته راځي. نو داسې زه نشم تعریفولی چې دا ولیکمه چې y کوچنی y capital per worker is equal to is function of کوچنی k او یو. همداسې کولی شو، چون دا یو د L پر L به هر وخت ثابت یو پاتې وي، نو په هغه کې به ډېر زیات تغیرات نه راوړي. نو هغه په ځای موږ همداسې لیکلی شو چې دا تقریبا مساوي دی له دې سره، مخکینۍ معادله اوسنۍ. نو بیا دغه د فنکشن هم وړ اف نه استفاده کوو. په دې ماډل کې موږ څنګه وایو چې کاپیټل پر انکم پر ورکر، آوټپوټ پر ورکر د چی تابع دی؟ د کاپیټل پر ورکر تابع دی.
یعنی که کیپټل پر ورکر زیاتېږي آوټپوټ ورسره زیاتېږي. سو لومړی په اساس باندې د دې پروډکشن فنکشن په اساس باندې مخکې ځي او همداسې وایي. نو دغه زموږ او ستاسو شو په سولو ماډل کې پروډکشن فنکشن. دا زموږ او ستاسو پروډکشن فنکشن دی چې کلام یې پیدا کړم بیا به یې سم سم لیکم. په دې اساس نو اوس سولو دلته وایي د دې پروډکشن فنکشن په اساس باندې موږ وایو چې output per worker only depends on capital per worker. مخکې زموږ او ستاسو output capital او د لیبر تابع و، دلته د capital per worker تابع دی. نو ځکه موږ وایو چې it means output per worker depends only on capital per worker. نو موږ او تاسو د پروډکشن فنکشن هم دې شکل لاسته راوړلی شو او په ګراف کې به داسې معلومیږي. موږ او تاسو پروډکشن فنکشن په مایکرو کې هم ویلی دی. موږ او تاسو وایو چې پروډکشن فنکشن په همدې شکل ګراف لري. په دې محور باندې کیپټل پر ورکر ښیي او په دې محور باندې آوټپوټ پر ورکر باندې ښیي. نو که چېرته کیپټل پر ورکر زیاتېږي آوټپوټ پر ورکر ورسره زیاتوالی کوي. خو دا زیاتوالی څه رقم زیاتوالی دی؟ آوټپوټ ورو ورو زیاتېږي. مارجینل پروډکټ او کیپټل زیاتېږي خو په کمه اندازه باندې. کم اندازه باندې موږ په دې شان کولی شو. کم اندازه باندې موږ بیا څنګه ښیو چې دا ډیمینشینګ ریټرن لري. کیپټل څنګه لري؟ ډیمینشینګ ریټرن لري، یعنی زیاتېږي خو په کم اندازه باندې زیاتېږي. په دې شکل یې ښودلی شو په ریاضي کې. چېرته موږ تاسو مشتق ونیسو او بیا یې ونیسو دوه حالت کې به زموږ تاسو هغه نه کوچنی وي. که یو مشتق ونیسو موږ ته به مارجینل پروډکټ کیپټل راکړي. که دوه ونیسو د صفر نه به کم وي نو موږ ته به دا راوښیي چې ډیمینشینګ ریټرن لري کیپټل. زیاتوالی کوي آوټپوټ پر ورکر خو په ډیمینشینګ شکل باندې. نو دا به زموږ او ستاسو د پروډکشن فنکشن وي. پروډکشن فنکشن به زموږ او ستاسو په دې شکل لاسته راشي. نو په دې سره د نن ورځې درس بس کوو. که څه ستونزه وي انشاءالله په ادمورو کې به